ها موږ وینډو 7 کې یو شی ما تاسو ته ونه ښووه چې سروس پیکس به څنګه تاسو چک کوئ د وینډو سپیشلی لکه په دې وینډو 7 باندې چې دی نو موږ سره 2016 افیس پورې چې دا کار کوي. نو ګوره ما په کمپیوټر باندې رائټ کلیک کو پراپرټیز ته رالم او که تاسو ګورئ دا موږ سره الټیمیټ ایډیشن دا او دا کم یو وینډو دا د سروس پیک 1 دا مطلب دا دی چې دی باندې افیس 2016 پورې کار کوي یعنی 2010 in 2007 2010 13 16 دا په دې کار کوي. نه دا چې تاسو سروس پیک چک کولی چې هر یو وینډو چې یا که ایکس پی یا خیر ایکس پی ختمه شوې ده که 10 که هر یو یا نو راځو سٹارټ بٹن ما واله آل پروګرامز او مایکروسافټ افیس که تاسو ګورئ 2013 لیکلی دی ما په دې کلیک کو که تاسو ګورئ دی کې دا مختلف قسمه پیکیجز دی په 2013 افیس کې ورډ 2013 ما کلیک کوه انتظار وکړو چې کولاو شي خدا که تاسو ګورئ بلینک ډاکومنټ راغی دا ما کلیک کوه سیم که تاسو ګورو ما غشان دی ریبن سیستم دی نه دا یاد ساتئ دا از ا هول دی ته موږ سوای دی ته موږ ریبن وایو نو پدې کې هوم ټیب بیا ګروپس په ګروپس کې خپل یعنی کمانډز مختلف قسمه پراته دي سیم هغه ایډیا ده خدای یاد ساتئ ته دی فیچرز چې دی نه لګ ایڈوانس شوی دی دا چې دی نه که تاسو ګورئ دا موږ سره کویک اکسس ټول بار راځي دا سیو انډو ریډو او دا موږ سره فایل ټیب دی په فایل ټیب کې دی ایریا ته چې دی نو دا یاد ساتئ بیک سټیج ویو ویل کیږي ٹھیک ده دا موږ سره بیک سټیج ویو شه نور اوپن نیو سیو کلوز دا ټول هر څه پکې اویلیبل دی دا لګ ما بیک که تاسو ورته پکې بیک بٹن موجود و او سټیټس بار دی که تاسو ګورئ نو خاص دونه فرق خو فیچرز ایڈوانس شوي دي فیسیلیټیز پکې زیات راغلي دي بیا که موږ سٹارټ ته راشو آل پروګرامز مایکروسافټ افیس 2013 که موږ ایکسل 2013 کلیک کوه او بلینک ورکبوک باندې ما کلیک کوه ټایم اخلي لږ شانتي خدا که تاسو ګورئ د ایکسل له سیم هغه فیچرز یعنی ریبن دی که تاسو ګورئ هوم ټیب انسرټ ټیب پیج لی اوټ ټیب بیا هغه کې هر یو کې خپل خپل ګروپس او خپل خپل ګروپس کې دي موږ سره څه دي کمانډز اویلیبل دي کویک اکسس ټول بار دی فایل ټیب دی بیک سټیج ویو دا که تاسو ګورئ نو دا شو بیا راځو سٹارټ آل پروګرامز Microsoft Office بیا PowerPoint 2013 blank presentation لږ انتظار وکړو لږ ټایم اخلي زما د لیپټاپ ها دا که تاسو ګورئ نو دا Microsoft PowerPoint شو هوم ټیب شو که تاسو ګورئ انسرټ ټیب ډیزاین ټیب ترانزیشنز ټیب او بیا په دې کې خپل خپل ګروپس او خپل خپل ګروپس کې کمانډز دي یا کویک اکسس ټول بار دا د موږ سره موجود دی فایل مو کلیک کو او که تاسو ګورئ نو موږ سره بیک سټیج ویو ده او دا موږ سره نیو اوپن سیو هغه ټایپ کمانډز اویلیبل دي بیا راځو سٹارټ آل پروګرامز مایکروسافټ افیس او په هغې کې راځي پبلیشر په کلیک کو پبلیشر چې کلیک مې وکړو که نه اوس مې کلیک کو دا ګوره بلینک لږ سلو روان خیر دی ویټ وکړو کله که تاسو ګورئ پبلیشر سیم هغه ریبن هوم ټیب انسرټ ټیب پیج ډیزاین شو کویک اکسس ټول بار شو فایل ټیب شو بیک سټیج ویو شو دا ټول هر څه اویلیبل دي دغه شان د سٹارټ آل پروګرامز مایکروسافټ او په دې کې اکسس هم دا موجود دی او دا بلینک ځکه نه وایم چې هغه بیا دغه ځای دی به سیف کړم به خو ما هغه شانتي فیچرز دي ټیک دا فیچرز دی کې لګ ایڈوانس شوي دي نو ایڈوانسمنت پکې راغلي دي وګورئ دي که تاسو ګورئ لږ پیکیجز هم پکې سیو واشتي آوټلوک هم دا د خیر اویلیبل اول نه که تاسو ګورئ سکای ډرایو هم پکې دی دا که تاسو ګورئ لینک 2013 هم پکې دی که تاسو ګورئ په اور انفوپات ډیزاین ان انفوپات دا هم پکې اویلیبل دي نو دا مختلف قسمه پیکیجز موږ سره دی کې اویلیبل دي نو دا موږ سره افیس 2013 دی که تاسو وګورئ او غزل ته کراس کول واړم نو هم باندې شم ټیک ده دا موږ سره څه شي شو مایکروسافټ افیس 2013 صرف انټرفیس صرف فلحال دا ته چک کول غواړم چې کم افیس څنګه دی او دا به ملک بند کوه دا شو مایکروسافټ افیس 2013
स्टार्ट बटन में क्लिक کړه او رالم آل پروګرامز ته تاسو کو ګورئ دې ټایم کې موږ سره مایکروسافټ آفیس 2016 انسټال لګه تاسو ګورئ ورډ 2016 ایکسل 2016 شو ون ډرایو فور بزنس شو ون نوٹ 2016 آوټلک 2016 پاور پوینټ 2016 پبلشر 2016 او سکایپ فور بزنس 2016 دا موږ سره په 2016 ان 2016 آفیس کې دا موږ سره اویلیبل دی ګوره مایکروسافټ ورډ باندې مې کلیک کو انتظار ولکوه او دا یاد ساتئ چې دا ما په وینډو 7 باندې کستو چلو دا سروس پیک 1 دی چې تاسو دا آی ډی ای چې به په وینډو 7 کم از کم دا چلی دی شي بلینک ډاکومنٹ ما کلیک کوه ټایم علی ښه دا که تاسو ګورئ دا د 2016 انټرفیس دی یعنې څه خاص داسې په 2013 او 16 کې څه دومره ډېر غټ فرق نشته انسرټ که تاسو ګورئ ټیپ شو هوم ټیپ شو په هغې کې خپل خپل ګروپس دي دا دی اویلیبل دي فایل ټیپ دی ټیک ده او بیک سټیج ویو ده که تاسو ګورئ بیا که تاسو ګورئ نو موږ سره کویک اکسس ټول بار دی ټیک ده نو ګوره سټارټ آل پروګرامز کې اکسس چیک کوه اکسس نه سوري ایکسل 2016 بلینک ورک بک میں کلک کوا او که تاسو ګورئ نو سیم هغه شانت انټرفیس دی ګوره معمولی ډیفرنس راغلی دی خو دونه ډېر فرق نشته ټیبز دی که تاسو ګورئ کویک اکسس ټول بار فایل ټیب بیا به دنده بیکس شیټ ته که تاسو ګورئ دلته شیټ 1 استعمالیدل شروع شوي دي ټیک شو ځکه چې مخکې زړو افیس کې به شیټ 3 پورې راتله اوس باید ډیفالټ شیټ 1 دی کې راځي نو که بیا تاسو سیوا کول غواړئ سیوا کولی شئ د دې ځای نه نور هم ته د آپشن شته بیا راځو آل پروګرامز مایکروسافټ پاور پوینټ کې کلیک کوه 2016 بلینک پریزنټیشن ما کلیک کو او دلته تاسو ګورئ دا موږ سره سیم هغه شانتي چې دی نو سیسټم دی لکه ټیپ شو ریبن شو که تاسو ګورئ زه هول کویک اکسس ټول بار شو فایل ټیب او بیا دغه هر څه اویلیبل دی بیا که راشو سټارټ آل پروګرامز پبلشر شو 2016 بلینک مو کلیک کوه دغه انتظار ښه بیا که تاسو ګورئ سیم هغه ریبن سیسټم دی کویک اکسس ټول بار دی ټیبز دی په هغې کې خپل خپل ګروپس کې خپل خپل کمانډز او فایل ټیب بیا که راشو سټارټ آل پر دی اکسس 2016 دا بلینک نه وام یاره دی کې خدا هم ریبن سیسټم د سیم هغه پلیټفارم دی نو که تاسو ګورئ دا آفیسز ټول یو شانتي دي معمولی ډیفرنسز دی نو که تاسو آفیس مونږ بیا سټارټ کوو زه خیره خبره بیا وکړو زه فعل دا شو موږ سره 2016 آفیس که مونږ بندول غواړو دې ځای نه بندولی شو خو دا شو مونږ سره د دې انټرفیسز مونږ صرف شکلونه مونږ چک کړل د آفیسز دا یاد ساتئ مونږ پکې څه کار کړی نه دی نو دا شو 2016 آفیس